که د هیواد په لویدیځ کې د ایران تومن چلیږي نو په ختیځ ننګرهار کې بیا د کلدارو بازار نسبت افغانیو ته ښه ګرم دی. دلته آن دولتي مامورین هم راکړه ورکړه په کلدارو کوي. د جلال آباد ښار د صرافانو په کوڅه کې خلک افغانۍ په کلدارو بدلوي. معلومیږي چې پیر او پلور په کلدارو ترسره کیږي. خلک وایي کله چې په بازار کې د اړتیا وړ توکي پیري نو هټیوال د افغانیو او کلدارو ترمنځ توپیر نه کوي. د خلکو له آنده په ډیرو لورو پرتو سیمو کې دواړه په یو نرخ اخیستل کیږي. دوی په دولتي چارواکو او د افغانستان بانک مسولین په خپلو کارونو کې په ناغېړۍ تورنوي او وایي چې د نرخونو په ټاکلو او د افغانۍ د ترویج لپاره یې هټیوالو ته لارښوونه نه ده کړې او نه یې په ازاد بازار کنټرول شته. ټولو عموماً ټول مامورین او معلمین هر څوک چې راځي خپل معاش چې واخلي ورته یو کلدارې کوي او په کلدار باندې دغه کوي. دا ځکه چې دا د ښاروالۍ د لاسه که ښاروالۍ چېرته دوکاندارانو ته صحیح ریټ ورکړی وی په وخت زمانې ریټ ورکولی خلکو به خپل افغانۍ باندې خریداري کولی، خو دا ټول مسؤول د چارواکو دی. عمومي همدا هغه دي کله چې په افغانۍ او په کلدارو اخلي نو ماما یو نرخ باندې کوي د دوکاندارانو ټول سودا. یو څو ورځې موږ همداسې کار وکړو چې افغانۍ هم خلکو نه اخیستې، کلدار هم نه اخیستلې، تقریبا یو لس ورځې دولس ورځې، یعنی فروشات کچه هم بیخي ټیټ شوی او بیخي فروشات هم نه لرل. موږ هم نو مجبور شو، نو چې څوک افغانۍ نه راکوي مجبور شو بېرته کلدارې باندې پیسې والو. عامه پوهاوی ډېر مهم دی، پکې چې عامو خلکو ته ولس ته لکه اطراف نه چې څوک راځي هغو ته دا ذهنیت ورکول شي چې دا افغانستان دی، زموږ ملي هویت دی، باید افغانانو نه کار واخیستل شي. د اقتصادي چارو شنونکي وایي د بهرنیو اثارو شتون په بازار کې د افغانیو د رواجولو په وړاندې خنډونه رامنځته کړي چې اصلي لامل یې د لوړ پوړو چارواکو لخوا په بهرنیو پیسو ستر قراردادونه دي. کارپوهان وایي که د افغانیو د استعمال په برخه کې پرته ستونزه هواره نه شي، ښایي افغانۍ اوسنی ارزښت ډېر زر له لاسه ورکړي. ډېر زیات منفي اغېز لري. زه فکر کوم چې که چېرته د افغانستان حکومت په دې موضوع کې جدي ونه شي، نو هغه ملي شناخت او ملي هویت خو یو طرف ته که په اقتصادي لحاظ به افغانۍ د ډېرو زیاتو ننګونو او ستونزو سره مخ شي. د افغانستان بانک د ختیځ زون امیر احمد زی توحیدیار وایي تر ډیری د بهرنیو اثارو مخه نیولې. نوموړی وایي په دې برخه کې یو لړ اقدامات کړي دي. د توحیدیار په خبره اوسې د عامه پوهاوي پروګرام پیل کړی چې تر ډیره ګټور ثابت شوی. د عامه پوهاوي د لارې د ریاست مقام دا غواړي چې د عامه پوهاوي د لارې نه خپل وطنوال په دې باندې پوه کړي چې موږ به تاسې ټوله راکړه ورکړه په افغانۍ وکړو او خپل ملي اقتصاد په خپله په پښو درو او د خپل هویت درناوی وکړو. د یادولو وړ ده چې دا مهال پر ننګرهار سربیره لغمان، کونړ، نورستان او د افغانستان پر یو شمیر سرحدي سیمو کې په ورځنیو راکړو ورکړو کې د افغانیو پر ځای بهرنۍ روپۍ او په ځانګړي ډول پاکستانی کلدارې استعمالیږي. کارپوهان وایي که دولتي چارواکي په دې برخه کې جدي اقدام ونه کړي، ښایي د افغانۍ ارزښت تر خاورو لاندې شي او خپل اعتبار له لاسه ورکړي.